بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة البقرة يوصل يودر شم آيات من رسيدلو 131 نمبر آيات بدي آخرني آياتون كي دي إبراهيم عليه السلام ببارك خبر روانوا أو دي إسماعيل عليه السلام چاوي دوانو دا كعبة جوڑا كده و دي دي دا پارا چه دا الله بندگي بكيوشي و دا غا توحيد بكي بيانشي. او دا مسئله مونږ ذکر کړی و چې اختلافی ده دا خبره چې کعبه چا جوړه کړې ده، څوک کوئی ملائکو، څوک کوئی آدم علیه السلام او څوک کوئی ابراهیم علیه السلام. خو زموږ خپل ځاني زړه په دې مطمئن دی چې دا د مخکې نه اباده شوې وه. یو قول لري چې ملائکو د دې نښې اچولی وي، او یو مشهور دا دی چې ډیر محققین علما له ترجیح ورکوي چې آدم علیه السلام دا الله په حکم سره د کعبې نښې اچولې وي او کعبه وه. ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام هغوی هغه بنیادونه راوچت کړو، په هغوی په هغې یو څو دلیلونه ذکر شوي. یو دلیل په دام دی هغه اوږده قصه چې ده چې ابراهیم علیه السلام اسماعیل او هاجره علیهم السلام پرېښودو او هتې روان شو. نو هغه حدیث کې داسې دي چې کله لږ لاړ نو بیا یې دا اللہ دی کور تا مخ کو دعای و گوختا، نو چی کور نوی نو مخی ستا کو. او بل دلیل پیدا دی چی اسماعیل علیہ السلام مور حاجیرا اغیتا پا اگر ٹیم کم ملک چی اللہ پا ملائکو کرا لگر و اگر تو یریگا ما دلتا دا اللہ کور دی، نو لہو اسماعیل علیہ السلام اوڑو کیا سنگو تو دلتا اللہ کور دی، مانا دا دلتا کورشتی و دوی بولا بنیادون روچتی دیوالون بروچتی. والله اعلم. بیاد ابراهیم علیه السلام صفت بین شو چا اگر سم روچت انسان یهود و نصارا مشرکین دعوکی وی منگ دا غپلا روانی و اللہ وی اخو تابدار انسانو اذ قال له ربه اسلم چه سنگو تا اللہ وی تابیش زماد حکمونو اے ابراهیم قال اسلمت لرب العالمین، نو اگر داوی زخو تابیم دا اگر رب دا پارا او دا آغا رب چی آغا دا مخلوقات رب دے، نو سنگ بیتا سو دا دعوی کوی چی منگ دا آغا پلا روانیو آخو دا اللہ تابیو دا اللہ دا احکامو دا اللہ دا دین. اس مخی دا خبر بینی کی یو سل دو درشم آیت کی چی خبر صرف پو دگا زینو والارا چی ابراہیم علیہ السلام موحیدو او دا اللہ دا توحیدو دا احکامو تابیو، بلکہ ابراہیم علیہ السلام خپلو بچوتم دا دی توحید وصیت کرو. نو کمزی کی ابراہیم علیہ السلام او کمزی کی تاسو اے یہودو اے نصاراو اے مشرکان دا غد توحید سر دمر محبت ہو، دا غد دین سر دمر محبت ہو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ووصا بها ابراہیم بنی، او وصیت کرے ہو فدیسر ابراہیم علیہ السلام خفل زامن تا. بیہا کی زمین راجی دے ملت تا دین تا توحید تا، یعنی ہم دے دق توحید وسیعت ابراہیم علیہ السلام خفل زامن تم کرے دے. ویعقوب ویعقوب ہم یعقوب ہم خفل بچو تا دا نسیت کرے. نو ابراہیم علیہ السلام پا بچو کی یعقوب راجی، خدا یعقوب علیہ السلام ازان لپا دیو ذکر کو ذکر چی دے دی یهودو نکا دے دا سلسلہ بیار دب بچوکی دا، نو ذکر او تا خاص اگر آیت کو چستاسو نکا استاسو مشر یعقوب علیہ السلام ہم خپلو بچو تا دا توحید وسیعت کرو چی خالیس مندگی با دا اللہ کو، او تاسو خوب شرک کی اختی دا اللہ پنا فرمانیانو کی اختی سیو تویلو یا بنی ایزام ایزام ازامنو ان اللہ اصطفا لکم الدین
یقینا اللہ غرکڑے دستا سود پار دین الدین ہوئی دید پار چی دکا معروف دین کم چی اللہ را لے گلے دکا تی مراد اللہ غرکڑے تا سود پار دکا دین اللہ چی کم دین را لے گلے دے اگر دکا دے چی خالص بندگی ود اللہ کوئی اللہ ستا سود پار دا دین غرکڑے دے انتا سوی چانکڑی دید پار فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ نُمَمْ رَكِي گئی مَگر پَ دِسِ حَال کی جِتَاسُ مُسَلْمَانَانِ دیز کی یو خبر دایا دا کی چھے بچو تا با دا دین وسیعت کے دا دین نصیحت بہتا کے زمانگ دا غدیر اس رقم دا میراسی چھے بچو تا بسوے زمکوی دا پلانی دمر دا دا پتھے دمر دا دے غم راگستے بچو تا با دین خے زکستا دا مرگ نباد چی کل دوی پا دا لار روانی نو اجر تا تا ملائی گی سوکتا سوکی دا غواری چی دا مرگ نباد نیکیانی اگٹی نو دا غیو لار داری چی بچو تا دا دین وسیعت و نصیحت کوئی دویم خبر داری چی بچو تا داوی چی دا دین چی اللہ تا سلکم غور کرد دا گورو چت نعمت تے نو دینداری دا ہر چاہتا نہ نصیب کیگی بلکہ دا لوی دا لوی برخ خاونی چا اللہ تا دینداری نصیب کی او علم ازدکول او دین ازدکول قرآن ازدکول دا ہر چاہتا پا نصیب ندی باز خلق تی چا اللہ بوی تا دا نعمت ور کرد مم رئی مم بڑکے گئی مگر پا دیسے حال کی جتا سو مسلمانانی مانا داری چی دا مرگ پوری با پا دی دین مضبوط پاتی کی گئی دا مرگ خبر اکڑا ذکر چی اعتبار خاتمی لدے اعتبار خاتمی لدے اعتبار دیل نرے چی وسط پا صحابی پا دی ما خوشحالی کا چیزا وسط دین دار ہے پا دی بنا دوکہ کی سوچ دا کہو چی دا مرگ پوخ کی بجی صحابی دکھا سوچ کہو ذکر چی اعتبار آخری خاتمی لدے اعتبار آگا عمل لدے چی کمشتا آخرنے عمل لدے نو ذکر تا مرگ رایات کو بل اشارہ ہوتا دیتا اکڑا چھو اس پا دی دین مضبوط پاتی شئی صرف دعوہ نہ دے دخلے استقامت دا بیا بل اچت نعمت دے یو سڑے یو سورز و دیندار ہے و بیار سپری دی دا اللہ اگا دینداری خوخ دا و پکار دا کم چھ دا میشہ دا پارے مرگ پوری استقامت او دا علی انسان تا استقامت نصیب کی گی چی کل دکی او سو اعمالی مکسر وقت نیشتی گیا من بذکر کرو او دی بانی زمانی او بیان دے تفسیری استقامت پا دین باندی علتا ما سباب ذکر کری دی چی کل سڑے پا دین مضبوط پاتی کی گیا او دامیم ذکر کری چی ولی یو انسان یو سو رزی دینداریو کو بیا گڑ وٹش امیم ذکر کری دی بلا فائدہ دی که رد دے پا صوفیان و حضراتو باندی چاگو داوی چیزا منگا باز مشران باز پیران اگوی دی یقین درجی تا ورسی نو دا اگوی نا عبادات ساقید شی اگوی دی رسیدلے ذکر وجین نیسی ذکر موز نکی نو دلتا ابراہیم علیہ السلام یعقوب علیہ السلام پلو زامنو تاوی چی تاسو با دا مرگ پوری دین داری کوئی او دا ابراہیم علیہ السلام اولاد سو رو چت خلکت بلا فائدہ وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِي ابراہیم علیہ السلام خبالو بچو تا زامنو تا دا نصیحت کرو یو داگا اتا زامنو دا ابراہیم علیہ السلام اتا زامنو او دا یو روایت مطابق دولس او دا بتاسو کی دیر ناکمولیا نہیں تاسو مشہور دا قدو زامن دی داگا اسماعیل و اسحاق علیہ السلام بید دریم خزین نورو شپک زامنی نور بلکہ بعض علماء دول ذکر کردی مشہور اتج دی طولو تاقدہ نصیحت کردو بلا خبرہ زامنو تے ولی نصیحتو کو لونہ ولی نو لونہ نوی او یادا چی زامن نصیحت تا دیر زورت پا دیلری ذکر چی دوی مخی کار کولیش دا دا کار خلق تی او ذکر دا انسانان و طبیعت دیسی را چی دوی زوی تا دیر خوشحالی ذکر چی زوی مخی دیر سکولیش
رابشي سورة العمران كي د مريم مور د عمران بي بي اغي ما نخت كده وقال الله بچه را كنا غب وقف ابچه جي پیدا شو اغي جاني وي الله جاني الله وي منك تبطه وي جاني او بيدام وي چه نده ذکر د انثا پشان نارینه زنانه پشان کم چی کده او نه زنانه نارینه پشان خود آگه اگه اللہ سر اللہ وزو نو آقا لوری وقف کرده اللہ دین تا نو زوی چی دین دا پا شرط دی چی دین دا رشی نو ده دیر سکوله شو چی بیدی نی نو ده دن آگه لور خیلی دیره چی آگه ده مور پلار سر کور کی او ده اوی خزمت کی او دین و تمالومی او عبادتون کی آگه لور تی دیره خدا دیسی زوینه چی داگه دلست تشرمیگی زلیلکیگی خواریگی ام کنتم شهداء اذ حضر یعقوب الموت ایتا سو حاضر وی کلچی حاضر شو یعقوب علیه السلام تمرگ یو ترجمه دیسی دا دوی ما دیسی بلکه تاسقو حاضر وی کل چراغ یعقوب علیہ السلام تمرگ ام کنتم یا استفام انکاری دے ولی تاسو حاضر ویس ولی اللہ دا تپوس کی اگوی بل چل داو کو یہودو او نصاراو وی دا منگ چی پا یہودیت او نصرانیت روانی نو دا منگ تا یعقوب علیہ السلام دا مرگ پا وقت کی نصیت کردو چی تاسو بدا یہودیت نپریدی نصرانیت منپریدی نو اللہ اتوی ولی تاسو وی پا گٹیم سے استفہام انکاری یا تقریری تقریری بیا ام پا معنی دا بل لازی بلکہ تاسو خوی پا گٹیم کنو دروغ سے روائے تاسو خو پا گٹیم ولالوی کل چی یعقوب علیہ السلام تا مرگ راگا اگر دا خبر کل کڑی اگر دیسی ندیوی دلتی او فائدہ دا چی وی کل چی راگ یعقوب علیہ السلام تا مرگ نو پیغمبرانو طورو باندے مرگ راگ لے دی دلتا خبر تاوال را تاوال نی دی پکار پلانے پیغمبر پردکی شو کل چی زمان پیغمبر ویسالو کو او کل چی دا خلکو دا نظرونو نغیب شو دا استلاحات دا بیمارانو خلکو دی گو رہے پردے ستا ہوئی ویسال ستا ہوئی نظرونو نغیب کی دا ستا ہوئی سپار تکے وی واضحا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا وقت آیت تیر شو گیا راعنا تکے پری دی سوائے انظرنا خوازیہ تکے وائے خسفاوائے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوئے دنیا نتلے دنیا جون داگا ختم شوئے دیسے قسم خبری پکار دی او دیکی داگا بیدبی ندا بلکہ داد اللہ فیصل دا یعقوب علیہ السلام پیغمبر دی کل چراغ آگا تا مرگ اذ قال لبنیه ما تعبدون من بعدی کل چی آگا ویخ پلو زامنو تا دچا بندگی بکوی زمان ورستو نیکان خلق دیسی دا مرگ پوخ کی دسر دیگم دی زمان بعد بوی دچا بندگی کوی بچو تاوی قالو اگوی ورتوی دا موحید بچی دیگم دا موحید بچی موحیدی نعبود الہک و الہ آبائک من ببندگی کو دا معبود استاو دا معبود دا پلاران استا الہ معبود تو چی عبادتی کی یعنی من بمداغا اللہ بندگی کو چتای بندگی کولا استا پلارانو کولا نو پلار سوک دے ابراہیم و اسماعیل و اسحاق چی ابراہیم اسماعیل و اسحاق علیہم السلام دی نو دے یعقوب علیہ السلام پلار سوکتے اسحاق اسماعیلی تر دے ابراہیم ہی نکہ دے نو دے طول پلارانو کی رازی چی کلوی لیشی دے پلانی پلاران زمنگ پلاران نو پلارانو کی سوک رہلو پلار دا کم نچی پیدا دے دا غب پلار
بیا د هغه پلار، بیا د هغه پلار، ترونه، دا ټول پکې دننه رالو. إلها واحدا چاغه یو معبود دی، یو معبود دی، بل څوک ورسره شریک نشته. دیسې کې دا فایده مې یاده کې رابه شي په سورة یوسف کې. یوسف علیه السلام د چا زوی دی؟ یعقوب علیه السلام. دیسې کې نصیحت څوک کوي؟ شکی یعقوب علیه السلام. ښه ډاډه جواب کوو، مخې ته قرآن کې لیکلي دي یعقوب علیه السلام. نو د هغه په دې زامنو کې هغه زامنو هم دي چې یوسف علیه السلام سره ظلم کړی. نو د دې بعضو عوامو په ذهن کې دا پرته چې دره زامن به چې د کافرانو، دا کافران نه وو، ښه نیکان مسلمانان وو، خو دغه ځکې په شیطان زورور شوی دی، د دې ورور سره زیاتی کړی دی. نور داسې کافر یا مشرک نه وو، دا ښه خلک وو. او ځکه خو بیا د هغوی د پیغمبرانو د سلسله بیا دسې خوره شوي ده، نو د ده په بچو کې بیا ټول نو ښه خلک وو، خو شیطان پرې غالبه شوی او دغه ځکې نو د ورور سره ظلم کړی و، د هغې هم بیا بخښنه غوښتې وه د الله نه او د پلار نه هم. ونحن له مسلمون، او موږ هغه الله ته همیشه تابعدار یو. پلار یې غم مه کوه، موږ همیشه تابعدار یو هغه الله. زارېږه دسې بچو نه، او چې داسې بچي دي لکه اوس د هغه بچي سو یعقوب علیه السلام سو بچي و؟ دولس. چې دولس زامن دي وزیره نه وزی سي، او یو بد اخلاقه او بل بد تمیزه او بل نشهیزه او بل څه او بل څه، او تو ته خوشحالېږي چې سړي وزیره نه وزي په دوی باندې څه کې. ځکه زکریا علیه السلام چې دعا وخته رابه شي په سورة ال عمران کې وي، یا الله بچی راکه ذریتا طیبه، پاک بچی راکه، دینداره بچه، دیندار وای چې بیدینه یا خو سړی وي چې سره وی نه خو ذلت سبب جوړ شي، مور پلار ژوند ورسره راتنګ شي. بل کار به هغوی دا کو چې فخر به یې کو، وایي زمونږ نیکونه پیغمبران دي. زمونږ نیکونه څه دي؟ پیغمبران دي. او دا خبره دهغوی غلط وه که صحیح وه؟ صحیح وه. نو بس دغې ته ډډه لګولې وه، لکه زمونږ په دې پښتنو کې چې موږ وي د قوم نه مولیان یو، او موږ ځي میاګان یو، او زمونږ نیکه په پلاني سن کې د دیوبند نه پارېږ دی، او زمونږ تره مفتي دی، او زمونږ نیکه جومات کې امام پاتې شوی دی. ښه، مخکې مخکې څه تا به دې ته ډډه لګولي چې ستا نیکه په جومات کې امام دی؟ به بیدینه یي، دی به فاسقي، دی به فاجر یي، دی به ږیره خری، دی به پینسي ځان پسې راکاږي، دی به غلط عقیده یي. خو موږ ځي قوم هم پلانې دی، موږ دې ته ډډه لګولې، دکه مرض دی دا. وایي زمونږ نیکونه پیغمبران. الله ورله څه ناشنا جواب ورکو، تلک امه قد خلت، دغه خو یوه ډله وه چې تېره شوې ده، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، دا غوی دا پارا بدل دا غاملونو دا چی غوی کڑی دی، او ستانسو دا پارا بدل دا غامل دا چی تاسو کڑی دی. ولا تسألون عما كانوا يعملون، او تفوس با نکڑی کیگی ستانسو ندا غاملونو چی غوی بکول. قانون نه دا قاعده او قانون یاد که، تلک امت قد خلت. الله وی نسر ستاسو نیکونه پیغمبران دا خو یو ډله و نیکان خلکو تیر شوي، هغوی ته د هغوی د نیکو اعمالو بدله به میلاو شي تاسو ته، به ستاسو د کړو، او تاسو هم ګوره د هغوی په جرم کې نه رانیسم چې هغوی دا کار ولې کړ او دا ولې کړ. الله په دې بل نه رانیسي، د یو په جرم کې الله بل نه رانیسي، الا دا چې د هغه په کې کردار وي. نو حدیث کی راجی کنا صحیح مسلم کی حدیث سے سوچو پیری منگوے لئے، من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه، سوچی دا عمل دلا سے شاہ تا پاتی شی نسب مخکینی شی بوئے. کتا سو دا پیغمبرانو پا بچو کی
خو کردارم برابر نه دی یهود او نصارا په دې خو الله تاسو نه بخي چې ستاسو نیکونه څه وو پیغمبران نو که ته میا یې که ته مولا یې که ستا پلار مولا و که ستا تره مولا و که مفتي و که د جومات امام و که رور دی دیندار دی او که هر څه دی دا د هغه خپل عمل دی دا بس دې قیسو ته پراته یې ګوره موږ به زموږ نیکه به وي دا چل کوو زموږ پلار به وي د شپې تهجود کوو او موږ به دا قیسو ته پروت ځکه یو شاعر وایي او بس نورې کارنامې بیانوي لکه د شاعر دا خبره دینی دنیاوي دواړو ته ده زمونږ نیکه وي زورور سړی و او زمونږ تره سخي سړی و زمونږ د پلار دسترخان داسې به پروت شاعر وی ليس الفتى من يقول كان ابي ان الفتى من يقول ها انا ذا زوانا غزوان ندی چې دا قصې کې چې زما پلار دي سو زوانا غزوان دی وی زدي سي ما خپل قصه وکا خپل خبر وکا ته پروتي پردي عمل ته هغه دې ډډه لګولې پلان یې موږ کې دیندار او پلان لکه ټوله ټیکه هغه ته والے کړې سي دې بازو بيدینو ته چوي کنه چې لګه دینداری کوي وی خپل نه زو مقب کړې مطلب دے چار سم داگا اتو را والے کھڑی دے بس آقا پوش ہو دین پوش اللہ پوش ہو بس آقا گوری بس منگ بار سکو یو بچے بگی دین دار دے دا غلط خبر ہے ستا دا عمل بستان تا پوس کی دا مشرانو دا عمل با دا بوین تا پوس کی دی کے بلا فائدہ زمان ارادے ہمیشہ زمزہ و روان ترجمہ کو معمولی خبر با سرکو ہو قرآن کریم دی سی دا اللہ کلام دے چی پریدی دینا ہر ٹکے بلی راتنگ گئی دیکی بلا فائدہ کا دادا چی چالا منگ دعوت ورکو چی راش قرآن و حدیث وانی عمل کو او دا کار غلط و دا کار غلط و نولی وی پلار نکا اغم کافران نابوی تم دا جواب دے تلک امتن قد خلط دا امت تے مشران دی خلق دی تیر شوی دی اللہ با دا غوی نتا پوس کئی دا اللہ خوخ دا که ماف کئی که نماف کئی دیزی که خبر زمان استادا ولکم ما کسبتم زگی چی اللہ زمان دا تا پوسنے که جستانی کونه پا کم لا روانو تا پا غیر روانوی کنا زمان رب زمان زمان دا عمل تا پوس کئی نو دا فائدم دیکی دا خواه دا دی هر سن بعد اگوی بیام دعوت ورکو دا یهودیت او نصرانیت طرف تا چی هدایتم دیکی پروت تی وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا اويدوا شي يهوديان يا نصرانيان هدايه بو ممي دباز رايشي من تويجي كلام من تويجي لك يو مسلمانانو كيو بدتي فرقه وتيادكو تي دغ مولا بدتي لي دغ دلا ويغو خويجي داني غلار دا ولسوك دي سويجي بك غلار رواني دا دا یهودیان و نصرانیان وی وی زمان لاری تروانی روانی هدایت با عمومه یهوده دا دا وی نو بیدتی مولا بتا تسوی زمان بیدت که واقعی ما یا زمان غلطه ما خدا با تمعلومه چی دی با غلطه دی که دی با سیی دی تال اللہ عقل در کرده قرآن و حدیث با واری تحقیق با وکی نو را خدا نو زمان غلطه اللہ وی تورت جوابو که قل ورتوه پیغمبره بل ملة إبراهيم حنيفا بل كمن تابداري وددين دا إبراهيم عليه السلام حنيفا شكلك موحدو بل خو بل كده من تابدار دا كم جي كده تكي دا حذف تدلت عربي كده سي جي كله فعل حذف شي نو دا دیسی دے قل بل نتبع ملت ابراہیم حنیف اے پیغمبر ورتو ہوا ہے بلکہ من خود ابراہیم علیہ السلام پا دین پس روانی ہو من نا یہودیانو پسیزو نا نصرانیانو پسیزو نو پا منز کیا تا خبر اکڑا چی کلک موحیدو تا سباق توحیدو پر خود دے حنیفا مشہور مانا دا چی کلک موحیدو او یادا چی باز علماوی چی حنیف آگا چاہتاوی لکی گی چی داغر طول عملون خالص دا اللہ دا پاری دا اللہ توحید پکی او مائلی دا بیدینینا مائلی دا اللہ دا نافرمانینا طول توجہ دا اللہ طرف تا وما کان من المشرکین او نو دا مشرکان دا دلینا تا
تاسو قاسي دعوی کوئی چی مو ابراهیم علیہ السلام پس رونا خو مشرک ہونو وسلوی نو تاسو ورته خپل ایمانو خواهی کنی چی زنگ بود ایمان کسا نقصان دی تاسو چی منگ تا دعوی چی راش ایسا شی یهودیان شی یا نصرانیان شی نو ولی زمانگ دی ایمان لسی چلی تاسو منگ لدعوت را کوئی بدی کسا عیب خو خواهی کنی قولو ورتوائی آمنا باللہ من ایمان را ورد پاللہ وما انزل الینا او باغس چنازل شید منتا وما انزل الى ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب او باغس چنازل شید ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب علیہم السلام تا والاسباط و داغ بچوتا وما اوتی موسا و عیسا او پاغسا چی ورکڑی شوید موسا و عیسا علیہم السلام تا وما اوتی النبیون من ربیم او پاغسا چی ورکڑی شویدی نور پیغمبرانو تا دا طرف درب داہوینا لا نفرق بین احد منهم من فرق نراولو پمیز دیوتن کی ددوینا یا پمیز دہچا کی ددوینا ونحن له مسلمون او من خاص دا غلات بداریون نو اس پہ دی ایمان کسے نقصان تھی تاسو جو جراشی یہودیان شئی نصارا شئی دل سلی دی ایمان ستاسو دغا داوی دی مخبل اقبل کتابونو برنخط یہ نور نمانی ام برای نام اقبل کتابون سی نمانی اقبل پیغمبر مرا ٹنکڑ دے برای نام اغم سی نمانی و نور نمانی نو زمان دی ایمان تا خوب گو رگن پا اللہ زمان ایمان دے پا قرآن زمان ایمان دے ابراہیم علیہ السلام اسماعیل اسحاق یعقوب او دا اقبل بچو چی سنا زلی شیلی پا اگی زمان ایمان دے موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام تجھے کم کتابوں نے ورکڑی شوی زمان پی ایمان دے بلکہ طول پیغمبران تجھے ورکڑی شوی زمان پی ایمان دے نو دیز کی او خبرہ والاسبات اسبات جمع دا سبت تا او دا پر لپسی رات للو تا وی نو دا یعقوب علیہ السلام دول اس بچیو بیا دا غوین دا سلسلہ خورا شوی دا خاندانون دول اس خاندانون او کرد دا خبر من کم زکی ذکر کردو دولس خاندانونو چی کل دولس چینی دا کانو نروو چی نو دولس خاندانونو دا بید یعقوب علیہ السلام دا اولاد نو دویت اثبات ویلے کی بلا مسئلہ دلتا وی منگ فرق نروولو یا منگ جداوالی نروولو پا منز دا ہیچ چاکر دا پیغمبران یعنی منگ پا کی فرق نکو منگ دا طولو عزت کو منگ پا طولو ایمان منگ فرق نرولو پا ایمان کے دائی مطلب دی نور انبیاء پا یو بل باندی فضیلت لری دا مسئلہ خو دا قرآن و دا حدیث نصابی تا قرآن کی کم زکی دا تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض قرآن حدیثونو کم دا خبرش دی نو فرق پا سکی نرولو ایمان کسنگ فرق نرولو سمت لگو یو شان سمت لگو رشتی نہیں گنو پیغمبرانی گنو اگوی چی سروڑی پا گئی ایمان ساد عزتی کو قدری کو مرستی کو دفاعی کو در طول دیکی زمین ایمانی ہو شاد دی ہاں بیا فضائل شدی پیغمبران خپلو کی پیوب الفضیلت لری طولو کی غور پیغمبران سوک دی اولو العزم اولو العزم سوری بینزر بترتیب نوح ابراہیم موسیٰ عیسیٰ محمد علیہم الصلاة والسلام او بیا بدوی کی غور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا پاکہ بسی غور سوکتے نداد علماء منز کی اختلاف تے سوکو موسیٰ علیہ السلام او سوکو ابراہیم علیہ السلام نو پیغمبران پا یو بالفضیلت لری دغا منگا فرق کوو خو دلتا دا لا نفرق بین احد منهم دلتا مراد کم فرق دے فرق پا ایمان کی دغا منگ نکو ونحن لہو مسلمون من خاص داغا اللہ تابداریو نو اے یہودو پا دیکرہ تعیبو خائے
سبحان الله پدی کې مونږ تعيب وکړ پدی ایمان کې چل مونږ خود دغه پیغمبرانو منو له تاسو چې مانی مونږ خود دغه کتابونو منو چې تاسو دعوه کوي دعوه په دې وجه کې چې دا وسنی عمل نه کوي پوهاک عمل کړی دی چې کړی دی یا چې عمل پې کړی دی بیا مسلمانان شوي د هغه جدا خلک دي نو ښایسته دین الله مونږ ته رانصیب کړی دی د ټولو آسماني کتابونو قدر د ټولو پیغمبرانو قدر ګوره وخت په وخت به اوري چې پلاني ملکې انګریزانو زموږ په پیغمبر پورې وخندل زموږ په کتاب پورې وخندل کتاب یې زموږ وسیزو د پیغمبر تصویران یې جوړ کړو دغه چرته مو اورېدلي چې یو مسلمان د عیسی علیه السلام بېعزتي کړې یا د موسی علیه السلام بېعزتي کړې یا تورات یې سېزلې ده یا انجیل یې سېزلې ده حالانکه دا مونږ خد یقینا وایو چې اوس چې دوی سره کوم تورات او انجیل دی دا تحریف شده دی دا خو الله ویلي دي خو بیا هم مونږ د سېزلو قایل نه یو بلکې زموږ پیغمبر خو مونږ ته دا وایي چې له دوی څه خبره واوري نو مونږ ته رښتیا وایي مونږ ته درو وایي چې دوی کومه خبره نسبت کوي خپل کتاب ته تحقیق وکړه بیا به پته ولګي نو دا زمونږ دین دی حقیقي دین دی نو ځکه خو دا صفات زمونږ سره دي ښه په دې کار نه کېږي چې دوی زمونږ طرف ته راواړئ او زمونږ طرف ته راواړئ بلکې صحیح ایمان په کار دی دعوت ول الله ورکوي راشئ ایمان راوړئ نو هغه بوی چې ایمان خو مونږ الله منو مونږ الله یهود نصارا الله مني که نه مني د مکی مشرکان الله مني که نه مني مني مو خو یې منو بلکې یهود په کې لا دا به زیاتي ووایي چې مونږ بس کتابونه منو نصارا به وایي چې مونږ هم منو مونږ خیرت هم منو مونږ جنت هم منو مونږ جهنم هم منو به دا ایمان دی که الله وایي نه ایمان دا دی فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به بس كدوي إيمان راوڑو پشان داغ چه تاسو إيمان راوڑے پاغي فقد اهتدوا نو يقينا دوي پا هدايت شو صحابة كرام معيار دي سورو چت خلق دي دوي إيمان تووري دلته که څوک وایي چې که الله وایي چې ایمان راوړی دوی د ایمان په شان نو ایمان صحابه کرام هم راوړی دی ایمان خو هغوی هم وایي چې مونږ راوړی دی الله دوی مني هغوی الله مونږ منو آخرت منو آخرت منو کتاب هغوی مونږ هم کتاب منو پیغمبر هغوی مونږ هم پیغمبران منو د ښکلي جوابونه شته او د قاري صاحب د جواب د نږدې د تعبیر بدلوه دغه جواب دی دلته ګوره دا فائدې ده کې ځکه قرآن بغیر د استاد نو د شیخ نه بدی سوګ نه شي پوه کول دلته اصل کې مطلب دی فإن آمنوا بمثل دی مثل کې مؤمن به مراد دی یعنی کچرته دوی ایمان راوړو په هغه سچې تاسو په ایمان راوړل دي نو دوی به هدایت شي دا خبره به پرته ده ایمان دایو قدیم کوي صحابه کرام وي مونږ مؤمنانو او صحابه کرام په قران ایمان راوړل دوی نه راوړل صحابه کرام پیغمبر ایمان راوړل دوی نه راوړل نور دي سي دي خبري چې صحابه کرام په ایمان دي دوی په ایمان نشتي نه لوي صحابه کرام چې بس ایمان راوړل دي کچر ته دي خلکو په دغه سي ایمان راوړو نو دوی به هدایت وي اسی سم خیال له داغه چا مبارکي چیرې پایسي او د دي خلکو مبارکي وي الله وی چې کچرته د دوی د ایمان په شان ایمان مرور ته شو کامیابی او د دوی مبارک وي د مرتد شي ولی یاد بالله آیا الله د هغه چا ایمان ذکر کوي قرآن کې او معیار یې ګرځي چې څوک مرتد کیږي وروسته نو دا د روافظو عقیده ده د شیعګانو او بعض د هغوی نه متاثره نام نهاد سنیان هغوی هم دغه کار کې لګیا دي چې صحابه کرام گستاخی کوي و ان تولوا او کدی و گرزیدل کدی انکار کو د دې ایمان نه څنګه صحابه کرام دي فانما هم فی شقاق نو یقینا دوی په سخت دشمنی کې دي شقاق
شق ده پربی کی ده غطه ولکی یو طرف تا یعنی دوی ده حق نه په یو طرف کی پراته دی او ده په معنی ده دشمنی او جگره کم رازی دوی په سخت اختلاف کی تاو سر پراته دی او ده حق نه ډیر لری دی فسیکفیکهم الله نظر ده چی کافی بشیستا اللہ ده طرف ده دوینا یا نخام خواب بچ وساتی اللہ تا ده دوینا یا نظر ده چی ده دوی مقابلی تبستا ده طرف نکافی شی اللہ احریو بانی جتا پوئی گی ده غیوالا فسیکفیکهم اللہ کافی بشیستا اللہ ده دوی مقابلی تستا ده طرف نه تسلی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده ده پیغمبر شیطا دعوت کوا زه کافیم ده دوی ده پارا کافیم سنگ دوی ده پارا ده دوی ده مقابلی ده پارا کل یو بنده کافی کل اللہ کافی کی گی ده یو بنده ده پارا اصلا مطلب ده مرسته که علیس اللہ بی کافی عبده دلتا دا مطلب نده یعنی کافی بشی دا پیغمبر دا طرف نا دا غوی دا مقابلی دا پارا دا مطلب ده او بیدر شانو شو چه اللہ غوی سنگ زلیل کرو او سبکی قتل کریشو سقیدیان شو زمکی تیونی ویشو معلوم او معروف تی بید غوی سیرت دا بنو قریزاو دا بنو ندیر دا بنو قینوقا چه اللہ غوی سر سحال کرو وهو السميع العليم او غلا اريدن كه پهر سپو هدي يعني غم مكو كم رب چي ارس اوري او پهر سپو هدي اگر دوی په حالات باندې خبر دي د سینه چنا خبر دي او سی وبل رد په دوی باندې کیږي اگر خاص کرد په نصارا باندې پر نصاراو کی در رنگ دا قیسه دیر مشهور شیو رنگ در رنگ دا ٹکے بے دیر وی او دا دیسی دوی که مشهور شو چی دا عیسیٰ علیہ السلام وی او پیر دا یحییٰ علیہ السلام قوالا تلو نورتیوی چی رنگ را تو خایا ناغر در رنگ نموراد سو دین دین تا کل رنگ مویلشی زکر چی دین ستا ظاہری حلیتولا بدلی ستا جون بدلی ستا معاملات بدلی دا اللہ سر رابطہ دل مضبوطی غرن دے گا نو دا پا دی نصاراو کی بیا دا ٹکے مشہور شے نو بیا بسی چلکو چی سوک با نصرانے شو نو آگا بے یو رنگ جوڑ کو زیڑ رنگ او دا کس میں بکی کین او لگ سات لہ نو چی کلے با لگ سات تیر شو بیا برا اسوی تسی نصرانے شو وزا ولی زکر جیتا پا زیڑ رنگ کی رنگ شوی او دا رنگ زمنگ یعنی دا نصرانیت رنگ دے چی سوک پا دی رنگ شو نو دیسے شو دے کامیاب شو اللہ رد کئی پی سبغت اللہ زان رنگ کئی پرنگ دا اللہ سبغت اللہ مطلب دارے چی پا دا رنگونو منگونو کار نکی دا خوتا زیر رنگ راولے دا نصرانی رنگ دے زان رنگ کئی پا رنگ دا اللہ یعنی پا رنگ دا دین دا اللہ زان رنگ کول سنگ دی پا دین دا اللہ دین منل صرف منل عمل پی کول چیستا ظاہر و باطن و سر جدہ بدل شی خیو سڑے ہوئی چی ما دن نظر رنگ کڑے دے پا دین خو ہاں ظاہر ہے کسی دیسی ہوں سم خیال لے زانی رنگ کڑے نہیں دے رنگ کڑے دا رنگ بخکار کی گی پان دا امونو عمل صالح او عمل صالح با علا کی گی چکل تزر سی رنگ کی ظاہری ان دا امونو بانی دا اعمال و کمزوری دلالت کی دا ایمان پا کمزوری بانی چیز رکی دن نا جی دا قانون یاد کی نالاوی صبغت اللہ صبغت اللہ تاسو زان رنگ کئی پرنگ دا دین دا اللہ اللہ دی بھی منگ رنگ کی ومن احسن من اللہ صبغت
او سوک دیر خیست دی دا اللہ نا پرنگ ورکولو کی دا اللہ دا دین دا رنگ نا خیست رنگ بلشتی دا کم ایمان چا اللہ نصیب کی دی بازو بندگانو تو دا توحید دا دین خیست بل نعمت شتی نیشتی وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ او من خاص دا غد پارا بندگی کون کیو ورتو آئے ورتو آئے چیزا من کار دا رنگونو سر ندے چیز زیر رنگ راولا و سور رنگ راولا و سپین رنگ راولا زمن کار دا اللہ دا بندگی سر دے دگا رنگ زمن پا کار دے اگوی بوی وی من تا سنا اللہ تا زیاد نیج دیو سبے بی وی من اللہ تا دیر نیج دیو زکر بے سوی نحن ابناء اللہ و احباؤ بلکہ وی من دا اللہ بچیو او من دا اللہ خاص بندگانیو او من با جنت تزو و جہنم تا بسیب دیو سو رزول پر و خبری تیری شو غٹ غٹ دعوی بے کور قل یا ایو الذین هادو سورة الجمعہ کی ان زعمتم انکم اولیاء للہ کتا سودا گمان دے چی من دا اللہ ملگرو یعنی دوی دا غٹ دعوی بے چی من اللہ والیو اللہ تا سوتو اے قل اتحاجوننا فی اللہ او آیا اے تاسو من سر جگڑی کوئی پا بارد اللہ کی پا بارد اللہ کی یعنی پا بارد نزدیکت اللہ تا پا دی کی تاسو من سر جگڑی کوئی چی تاسو من نزیت نیج دی وردو آئے گا وہو ربنا و ربکم حال دا چی آگا رب زمنگ ہم دے اوستا سرب ہم دے یعنی تاسم دعوی کوئی چی منگ داگا بندگی کوئی منگ موئی چی منگ داگا بندگی تاسم رب منی منگ رب من جیس کی خبر پتم پرتا دا چی تاسم منی منگ منو خراشا زمنگ توحید تو گر تاسم دے اخبال تو گر وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ زمنگ دا پارا زمن عملون دی استاسو دا پارا استاسو عملون دی تاسو عمل کوئی منگم عمل کو بیا فرق تو گورا منگو تاسو کی پس تاو زمن نگو رئی وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ او من حق دا پارا اخلاص کون کیو یعنی خلاصه داشوا بغیر دا خبر اگ دولو نا ایسا کی دلتا مفسرین دیر اگ دی خبری کی چی گور تاسو منگ سر جگڑ کوئی چی منگ اللہ تا زیاد نیش دیو نو گورا اللہ ستاسو مرب دے زمنگا مرب دے تاسو عمل کوئی زمنگا عمل کوئی منگا عمل کوئی نو راش شئی دا منگ چی دا اللہ توحید منو منگ عمل کوئی دا تاسو چی اللہ منی و عمل کوئی دا بیوتا لکی وروا چوئی سا نحنو لہو مخلصو سمنگ پا عمل کی اخلاص دے تاسو پاکی عزیر علیہ السلام شریک کوئی تاسو پاکی عیسیٰ علیہ السلام شریک کوئی تاسو پاکی عیسیٰ علیہ السلام مور شریک کوئی تاسو پاکی روح القدس شریک کوئی تاسو پاکی پیران موریدان شریک کوئی تاسو پاکی نور شرکونہ کوئی او زمانگ دیتا ہوگا خالص بندگی دا اللہ نو سنگ تاسو زمانگ نزیات نیج دیش ہوئی اللہ تا بلدہ چی دا خبر پا گوئی کی مشہور ہوا چی دا مشران زمان چیدی دا پیغمبران چی کم تیر شوی دا یہودیان و نصرانیانیو زکا منگ پا غوی پس روانیو زان تا یہودیان و نصرانیانو او دا گر یاد که باطل پرستو که یو دا نخدا دا دیر خکولی فائده دا چل دی آیت سر تا استا یادی پا باطل پرستو که دا لوی نخدا چی دوی دا خپل عمل دا ثابت ورو دا پارا مشران بدنامی دا اوز دوی مشاران بدنامی دا دی امت پا بیمارانو کم دا لکه باز خپل بدعات خپل ناروا کار ثابت ورو دا پار امام ابو حنیف رحم اللہ بدنامی غلط عقیده بی نسبت پا امام ابو حنیف تکی لکه امام ابو حنیف خو صحیح عقیده ولا موحد سرده امام ابو حنیف و قرآن و حدیث منون که و پاگی سر محبت که انکه و داگی وزاحت که انکه و لجدا خبر دا انسان دے کچر تک حتائشی یا خبر تیر شکو انسان او دا تاسو چه اتوائی نسبت کوئی نو دا غلط نسبتون اتوائی کوئی دا او تاسو دا اگر بیعده بی کوئی نو کل باطل پرست سکی ما دیسی ندیویلی چه مشاران بدنامی ما دیسی خبر نو دا باطل دا ثابت اولو دا پارا مشاران بدنامی
دا غټه فائدری دی آیت سره نوٹ کئی ځان سره او بغیر زما د وینا نه نوٹ کوی موږ دی استاد سره سبق کوی د فقه د اصول نو دغه ډیره ګرانه ماده ده په جمعات کې موږ هغه سره درس ته نه شو نو هر څه به موږ دی کوي نو هغه منځ کې ټوخی وکړو نو مسکی شو ورسره ولیکئ خوا کې چې دیزی کې بین القوسین د بریکټ په منځ کې چې دیزی کې شیخ ټوخی کړی مذاق یې کوو مانه ده چې دغه شان ټیټ شي نو دلته دا ملګري اکثر ماته ګوري چې کله زم نوټ کوي زر قلم راوړي تل الله عقل در کړی کومه خبره نوټ کولو کومه نه ده اوس کې سبا ته چا سره دا بحث شروع کړي چې مشالا مو بدنامو علما مو بدنامو نو دا ایت ښکلی دلیل دی چې تېره والی او ته په ورسره د دې ایت په رڼا کې خبرې وکړي یهود و نصارا خپل مشران بدنامی پیغمبران بدنامی نو الله وی ام تقولون ان ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب ایت سوایی چی یقینا ابراهیم اسماعیل اسحاق و یعقوب علیهم السلام والاسباط كانوا هودا او نصارا او داغوی بچی و یهودیان یا نصارا تا سوی چی دان یهودیان و نصارا قل ورتوایا اانتم اعلم ام الله ایتا سو خبوی گئی کلا تا پوستیو که تا سو داغوی داغ پیغمبران و مذہب خبوی جنی کنا اللہ خبوی جنی الله هو چې دا موحدین او دا توحید والو تاسو وایئ نه او تاسو د الله نه ښه پوهېږئ ردی پې وکړو چې دا د دروغو د نسبتونه مه کوئ ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا رابشي په سورة العمران کې الله و ابراهیم علیه السلام نه یهودی و نه نصرانی و اخو یو حنیف موحد مسلمان ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله أو سوك دير لوي ظالم دي دا غچانا چي پتي گواهي چي دا دسر دا دا الله دا طرفنا گواهينا مراد دلتا حق دي يعني دي ظالمانو حق سكو پتي کو خوط پتا دا چي ابراهيم علیه السلام نا يهوده هو نه نصرانی و نو الله وی د دغه کس نه څوک لوی ظالم تاسو ته معلوم دی چې حق ورسره یو پټی کی وما الله بغافل عما تعملون او نه دی الله نه خبره د هغه عملونو نه چې تاسو یې کوئ جاهلانو بیا هم دې پورې نښتي وو وایي که هر څه وخو زموږ مشرانو سید یهودیان نو نصارا نو خو زمونږ سو مشرانو او پیغمبرانو بیا ورته ډډه ورته لګولې پراتې دي نو ځکه الله بیا که خبره وکړه تلک امت قد خلت هغه یوه ډله وه چې مخکې تیره شوې ده لها ما کسبت ولکم ما کسبتم هغوی دپاره بدله د هغه عملونو ده چې هغوی کړي دي او ستاسو دپاره بدله د هغه عمل دی چې تاسو کړی دی ولا تسألون عما كانوا يعملون او تپوس به نه کړی کیږي تاسو نه د هغه عملونو چې هغوی کول مخکې وضاحت وشو دی شاید تیر شو اوس د یهودو نصارو موضوع هغه ختم شو اوس بله موضوع شروع شو د دې امت تربیت د دې ځینې د امت ته تربیت خبره شروع شو د صورت ته ختمېدو پورې د امت ته تربیت مسایل به اوس الله بیانوي د قبلې مسله د الله په لار کې مال خرچ کول دغه مسله جهاد مسله کورنۍ مسلې د ټولې خبرې به اوس د دې ځینې د صورت ته اخیره پورې او سبحان الله سورة العمران هم ګرې دي سي دي اوله کې سورة العمران چې شروع شي نو اوله کې الله د يهودو نصارا هغې کې راګیر کړي او بیا وروسته هغې کې هم بیا د امت تربیت مسلې بیانوي
نو د دې ځنه اوس د امت ته تربیت خبره شروع شو او خبره شروع کړه د سنه د قبلې د مسلې نه د قبلې ذکر به اوس کیږي اول ځن په دې پوه کی نو بیا په دې ایتونو پوه شي په مکه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مسلمانانو به کعبې ته مخ کو دې قبله وه بیا ورته الله وحی وکړه د حدیث په ذریعه چې ستاسو قبله چې ده نو هغه بیت المقدس دی یا بیت المقدس دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله بیا مدینې ته راغی او الله ورته ووایي چې اوس دغه طرف ته مخ کړه کعبې ته نه نو شپاړس اوولس میاشتې بیا مونږ هغه طرف ته کړی حدیث د براء ابن عازب رضی الله عنه مشهور دی په صحیح بخاري کې د هغې نه بعد بیا الله ایتونه نازل کړو چې نه اوس قبله کوم طرف ته ده کعبې ته ده د الله کور ته به مخ کوی د هغې نه غټه مسله جوړه شوه یهود هم شروع وکړه او مشرکان هم شروع وکړه الله وی سيقول السفهاء من الناس زردتي ويبقى مقلان دخلكنا ما ولاهم تسشي وانا والدوي عن قبلتهم دقبلي ددوينا التي كانوا عليها هغتي ودوي باغيبان دي اعتراض دك مقلان چ اخر دوی د دې قبلې نه ولي وویلو بعضو علما وي وي دا آیت د قبلې د بدلېدو نه مخکې نازل شوی دی یعنې الله د مخکې نه پیغمبر له خبر ورکړو چې ګوره قمقلان به دې تنګۍ اعتراضونه به کوي او بعضو علما وي چې نه وروسته به الله دا خبره وکړه دې ځای کې د سفهانه مراد لنډه ده اعتراض کوونکي په پیغمبرانو باندې په حق باندې نو دلیل شو یا فائدہ دا شوا چی ہر حاغ سڑے چی قرآن و حدیث بانی اعتراض کی نو دا سڑے دا کم اقل دی اگر کدے دا دیر علوم و دعوی لری دلتا بیت دو خبری دی منگو اولنی قبل سوا کعبہ بیا بیت المقدس بیا کعبہ اوز دلتا اللہ دا خلق ندی ذکر کردی دا کم اقلن دا کمی دلی دی نو ذکر دا دوانو سره لگی اعتراض مشرکان هم کرده دی چی کلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کعبی نمک والو بیت المقدس تنو دوی ولی دا خود ابراہیم علیہ السلام قبلہ واو دادیسی واو دادیسی دوی تو ولی واو لی اگو اعتراض او یا دا اعتراض یهودو کو چی دوم روخی بیت المقدس تنو کو وس وسی مک والو کعبیت تولا جواب ورکوی قل لله المشرق والمغرب ورتويد اللد بارا مشرق ومغرب دي يهدي من يشاء الى صراط مستقيم هدايت كي تاتي وغواري لاريني غيتا يعني سبحان الله الله ورتوي اولن جواب دي ورسنا شنا جواب دي چې مشرق د چا دي د الله دي مغرب د چا دي د الله دي داګه سوق ته پوس کولې شي دا الله مرزي ده ځکه چې مخ تیر شو ونحن له مخلصون ونحن له مسلمون ونحن له عابدون من دا الله تابعدار من اخلاص كون کی من بندگی كون کی زمن کار خود الله حکم منل دي چ اللہ رتوی کعبہ ته مخکې من کعبہ ته مخکو چ اللہ رتوی بیت المقدس ته مخکې من ته مخکو او بل دا چ اللہ چتو غوړي هدایت کې مانه دا اشاره پکې دی ته دا چې هر چاته د نن نصیب کېږي چې الله په حکم دی عملو کې دا قبله بدله شو په دې باندې عمل کول دا مؤمنانو ته نصیب شو نو ځکه نیغه لار باندې هغوی روان دي نو دا د الله خوښه ده چې څوک په نیغه لار روان کړي اوس دی امت ته الله دا خبره کوي چې تاسو له ولې الله دا غوره قبله درکړه ځکه چې تاسو سئ غوره امت یئ غوره قبله الله تاسو له درکړه
چې کعبه ستاسو لپاره قبله وګرځوله نو دا یو لوی نعمت. وكذلك ودغشان دغشان دغشان اشاره مته به سنگ چی مدل قبله غوره در کړه نو دغشان تاسو ما غوره امت ګرځولی. جعلناكم أمة وسطا من تاسو ګرځولی أمة غوره دا وسط دی په عربی کې دا ګوره دي د پارم استعمالیږي اعلا غوره ځکه صرف سړی ترجمه ونه کي د عالم سره او دې سي په عربۍ یو څو ټکو پوه شوی نو دې کله ناکله د قرآن د بعضو ټکو هغه معنی کوي کومه چې د ده په ذهن کې چلیږي. وسطا مطلب عدل غوره جو معنی عدل و انصاف والا او دریما تاسو درمیانی په منز د افراط او تفرید کې نه د یهودو په شان زیاتې کوي نه د نصارو په شان تفرید کوي بلکې په حق روان یې. نو زموږ امت غوره دی زموږ امت عدل و انصاف والا دی او زموږ امت درمیانه دی په مابین د افراط او تفرید کې. لتكونوا شهداء على الناس لديد بارجي تاسو شي غوهان بخلقو نيو مطلب دا شجرة تاسو مغورا كلي ديد باري ها جي تاسو غوهان شي التوي موي كجرة وسط يوم نسر عدل وإنصاف والا نو غوهي سوك وركي عدل وإنصاف والا نو جي كلا دا أمت عدل وإنصاف والا شو نو الله وی ځکه مې عدل او انصاف والا جوړ کړی چې تاسو به ګواهي ورکړئ په خلکو باندې. بعض علما وی شهدا دا کله په دې معنی سره م استعمالیږي حق ښوونکي نو تاسو مې غوره امت ګرځولی یئ چې خلکو ته به حق بیانوئ لکه سورة آل عمران کې الله وی کنه کنتم خیر امه اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر يقول ماني بك برتي ويكون الرسول عليكم شهيدا او شي پیغمبر گوا پتاسو او شي پیغمبر گوا پتاسو باندي يا او شي پیغمبر پتاسو باندي گوا دا څنګه نوازي هدا کده چې حدیث کې راځي صحیح حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې نوح علیہ السلام براوستی چې الله بوتوی چې تا دعوت کرده و قومت اللہ تا پتر اگو تا پوز دی قوم بنا حجت قیمولو دا پارک ابو چاو یا اللہ قوم تا با اللہ وی چې دعوت کرده وی نیو کرده نا اللہ با نوح علیہ السلام تو جی گواه راولو نا اگو چې دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم امتو بی گواهی ورکی نا زمان دا امت با گواهی ورکی چې آو دا دین بیان کرده پیغمبر با زمان ببارکی گواهی نی ورکی نو دا غوره امت ته چې الله ولا دا شان او دا مقام ورکړی دی ولله الحمد چې الله موږ په دې غوره امت کې پیدا کړی یو. اوس ګوره حکمت ولې الله قبله بدله کړه وما جعلنا القبلة التي كنت عليها او موږ نه ده ګرځولی قبله هغه چې وې ته په هغې باندې الا لنعلم مگر د دې د پاره چې راښکار کړو مونږه من یتبع الرسول هغه څوک چې تابعداري کوي د پیغمبر ممن ینقلب علی عقبیه د هغه چانه چې اوړي په خپلو پوندو باندې مونږه الله وی دا قبله وګرځوله بدله م کړه هغې ته چې ته په هغې باندې مخکې وې لیکن جمعہ کی کعبہ ہوگا بیت المقدس بیا کعبہ اولی اللہ دا کارو کوئی چی منگ تا پتہ ہو لگی جی سوک تابیداری دا پیغمبر کا او سوک پا پوندو باندی اولی کلی چی قرآن کی اللہ دا ہوئی لنعلم لگی جی منگ تا پتہ ہو دا مطلب دانے لی چی لنعلم یعنی اللہ وی چی زمان پا علم کی راش اللہ تا ہو پتہ دا دا تمانا لی چی اللہ وی منگ راہ کارو کو داوی خودیر کئی کنا
نو د داوود په طبيعه په دې امتحانونو کې ورګه د ډیر ګران کار دی ډیر ګران کار دی چې شپږ سولس میاشتې ته قبلې ته مونځ کوو بیا یکدم حکم راشي دا بدلک نو دې کې صرف صحابه کرامو دا شان دی چې هغوی دا منلی وه هر سړی بیا منلی هم نشي نو ځکه الله وایي وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله أو يقينا دا خبر خام خاقران و مگر باغ كسانو چي الله ورته هدايت کړي دي كما خبر قران و قبلي دا بدلي دل تقران كارو الله و خو هدايت والو تقران نوزكي جوي لكار دا پیغمبر سرده سبحان الله او چې الله ورته سوي د الله پیغمبر ورته سوي هغو ته هېڅ ګرانه نه دی ګرانه خو د هغه چاته دی چې هغوی په نیغه لار نه دي د پیغمبر تابعداري نه کوي وما كان الله ليضيع ایمانكم او نه دی الله چې برباد کړي یا ضایع کړي ایمان ستاسو دلته د ایمان مطلب مونځونه ستاسو کله چې دا ولس او شپارس میشت منځو شو بیت المقدس طرف ته نو يهودو دا اعتراض وکړه چې راغه منځو سره بس کوي تاسو چیکړي بلکې د بازو مؤمنانو په زړونو کې دا سوچ راته چې زموږ دغه منځو بس حال او دغه شان باز مؤمنان په کې مړ شي ای تقریبا د سیم باز سیرتونو کې راځي چې لس کسان دغه وخت پورې مړ شي وي یو بګی شهید شي نو دا چې کوم مړه شوي دي دوی به څه حال وي لکه چې اوس قبله بدله شو الله وایي زه ګوره ستاسو اعمال نه ضایع کوم ان الله بالناس لرؤوف رحیم یقینا الله په خلکو ډیر شفقت کوونکی مهربان دی الله خو مهربان پاچا دی څنګه هغه مونځونه ضایع کړي نو دوه فایدې یو مونځ ته څه وي ایمان معنی دا چې ایمان کې عمل لازم دی بله فایده اکثر چې ته چاته ووایې کنه چې راشه د پیغمبر په طریقه مونځ وکړه او ګوره دسې کوه پیغمبر به زموږ پلار نیکې چې مونځونه کړي دي هغه برباد دي ژر به دا خبر راوړي لکه هغه که ناپوه و علم ورسره کم و نو الله مهربانه بادشاري د هغوی سره به د رحم و کرم معاملو کې اوس خبره موږ خو کوو یو بل منځ کې کنه ته پرېږده هغوی د هغوی به څه وژري یا به نه یي د هغوی معامله د الله سره ده خو ته خو قرآن او حدیث اورې کنه تاته خو دلیل در ورسېد نو الله مهربانه دی په خپلو بندګانو باندې قد نرى تقلب وجهك في السماء یقینا منینو بیا بیا اړول راړول د مخستا اسمان طرف ته تقلب بار بار مخ اړول راړول فی السما اسمان طرف ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه خوښه وه چې دا کعبه دې قبله شي بعضو علماو دا خبره کړې وي دا کمزوري دی دا هغه وخت کې چې کله کعبه ده کعبه قبله وه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ارمان و چې بیت المقدس قبله شي خو نه کمزوري خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارمان ده و چې دا کعبه قبله شي نو وخت په وخت به اسمان ته کتو را کتو بار بار به کتو څه مهربانه باچا دی موږ دي نو پیغمبر وایي ستا مخ ته چې اړې راړې موږ یې نو دوه خبرې یوه تا به نه تا به نه نو څه به په څه طریقه به ته د خپلې نافرمانۍ نه پټېږي دویمه فی السما الله بره دی که نه اسمانونو د پاسه دی دلیل پسه دی دا پې دلیل دی چې پیغمبر بره ګوري فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا نو خامخا منگلو تا دیسی قبلی تا چی تخو خیغی لرا سمرا مین دی اللہ اخفل پیغمبر مانی پیغمبر من بودی وارا وقت تربت کما قبلی چی ستا خو خدو ما قبلی وارا
فولي وجهك شطر المسجد الحرام نوال ومخبل فترف د مسجد حرام شطر ترفته بس حكم وشو وش كم ترفته مخك مسجد حرام ده رجب مياشوا قال جرا حكم را ده رجب مياشوا او ده پیر اورزوا او ده هجرت دویم کالو او ده بدر ده میاش ده بدر ده غزان دو میاشت مخ کی ده قبله بدل شوی او ده هجرت نه بعد سو میاشت شوی سو سی پیری ما ذکر کړی وس شپارس یولس شپارس یولس نو دویم کال ده هجرت روان دی کی او ده بدر غزات سو میاشت پاتې دي دو میاشتې پاتې دي د بدر غزا په کومه میاشت کې شوې رمضان کې نو چې دوه پاتې دي دا سویمه شوه رجب شوه که نه رجب میاشت وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا او چرته چې یی تاسو نواړوئ مخونه بل پترف دهغی دهغی کعبی هر جی کی چیئے خدل تعالیٰ وی پترف ده کعبی نو مسئلہ یاد کئی چی کعبی تا نیجدی نیجدی او تا تخکاری نو کعبی تا بمخ کئی طرف تا نا ستا کعبی تا نو زکر داخلک تا دی کعبی نا گیر چا پیرا ولاد او چې څومره لري کېږي نو بیا به کوم طرف ته مخ کې کعبې طرف ته دا نه چې کعبه به بالکل څه ځان ته مخ کوي دا ګرانه ده د کعبې په طرف باندې مخ کوي اوس ګوره د یهودو نصارو خبره پکې بیا کوي ځکه چې اعتراضونه هغوی کوي کنه چې دا څومره لوی ظالمان دي حالانکه دا خبره د دوی په کتابونو کې هم وه ذكر لويجي وإن الذين أوتوا الكتاب أو يقينا لك سانتي وركلي شوي وغويت كتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم خام خابويجي تدا قبل لو الحق دي ترف درب دوينا يا غويت سنك بطل يا غويت بكتابون كيو چ اخرنه پیغمبر برازی او هغه به بیت المقدس نه بیا مخ کعبه طرف ته اړه ده دوی په کتابونو کې و و ما الله بغافل عما يعملون او نه دی الله به خبر دا غاملون نه چې هغه یې کوي الله به سره حساب وکي چې حق و ته معلوم و پټ کړی دي زد او عنایت ته ګوره کنه ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب أو كثرت تناولي كسانو تجي وركلي شوي دي ورت كتاب بكل آية هري ونخا ما تبعوا قبلتك تابدارين كيستاد قبلي دوم رزديان دي پیغمبرا وی که هر قسم دلیل و توقع خود دوی استاد قبلی منلو تا تیار نیدی وما أنت بتابع قبلتهم أو نيت تابع ذلك أن كيدا غيد قبلي وديك أسألك پیغمبر تدا خبر ده چه نبك تابع ذلك غيد قبلي وما بعضهم بتابع قبلة بعض أو ندي باز ده دوی تابع ذلك أن كيدا قبلي ده بازو بل منځ کې دومره اختلافات تیرې دي د ځان نه قبلې جوړې کړې یهودیانو ځان له او نصاراو ځان له حق هغوی پرېښودې چا یو طرف ته مخ کړی او چا بل طرف ته او د یو بل تابعداري نه کوله نو الله ویې پیغمبر ستا به څه تابعداري وکړي دوی تسلي ده پیغمبر ته او مقصد د هغوی ضد او عناد بیانول په کوم دي خو الله بیا اوس دا خبره کی چې کو څوک دا ووایي چې زه خیر دې لږه ګزاره به ورسره وکړو که هغوی زموږ د قبلې تابعداري نه کوي موږ به ورسره لږه نرمي وکړو ګبه کوزوړو نه نه
پدی کی اوگه کزنو اوڑے کی زکا اللہ سوئی وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ او کچر تروان شیط داغوی پا خواہشاتو پسی یعنی اگوی چی دا کمی قبلی زن لجوڑی کڑی وی دا سو خواہشاتو حق پر خو دا من بعد ما جاءک من العلم رستو دا دین چراغ تا تا علم علم یعنی وحی پوها اِنَّكَ اِذَا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ یقین انتبا پا در وقت خامقا دا ظالمانو نشی مخی دی سایت تیر شے حروم تیر شے ہو کس حالتا دی مالک من اللہ من ولی ولا نصیر حالتا مگدہ خبر ذکر کردے جی پیغمبرت اللہ ولی دی سی نصیت کئی الذین آتیناہم الكتاب اگ کسان چی منور کردے دے غویت کتاب یعرفونا پی جنی دا پیغمبر یا پی جنی دا قبلہ کما یعرفون ابناءهم لکہ سنگ چی پی جنی اخپل زامن دیسے ہوتا معلوم ہے لکہ سنگ چی اخپل زامن پی جن حسد دو عینات نے او دا تعصب دا پٹی انسان دیر تباہ کی خسلی تا حق معلوم ہے او بیام تابیداری نہیں شکاو زکا عبداللہ ابن السلام رضی اللہ عنہ دا خبر مشہور را رکل اللہ وی زدخ پل زوی بارکی شک کولے شم چکی دیشی موری ما سر خیانت کڑی او دی پیغمبر بارکی شک نشم دا بالکل اکتا پیغمبر دی دا کم تذکری زمان با کتابونو کی اللہ وی دوی دا پیغمبر دمر پیجنی لگا سنگی جی دوی دا پل دا بچی پیجنی زامن پیجنی تعصب کم زیتا ہو رسو وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ او یقیناً یوڑلا دا دوین خامخا پتن حق لر حال او حال دا چی اگوی پوئیگی مانا دا چی خلق پا کیمو طولو حق ندے پت کردے او یوڑلی پت کردے دا وقتلے لگا وکڑی روا دی روا دا خبرت نیجدی تی رشی ہو بكم سورة كتير شيء سورة البقرة الحق من ربك حق ثابت يا حقهم دغدي طرف دربستانا حق دغدي كم تي الله تا استطرف تدر لك ده خبر الله ولي كي ده پیغمبر ده تسلی ده بارا اعتراضونا دير شي كنا نو ده سلی ده زرسه شي ما چی خپشی نو اللہ تو اینا نا پیغمبر خم مضبوط اسا حقم دک دے دا کم چستا رب تا تدر لے گلے فلا تکونن من الممترین نو مکے گا دا شک انکونا بولی پیغمبر با شک اسو جبنگ دا پارا راکھا گا کل اعتراضونا سڑے دیر ووری کنا نو چی ایمانی کم زوری نو بسکی واقعی شی وَشَكُونُ كَنَا لَوْ جَتَشَكُونَ وَنَكَيُّوَ وَلِكُلِّ وِجِهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا او دا ہر چا دا پارا یو مخدا چا غم مخڑا ان کے دیا گیتا یو مخدا دیکھ علماء دیر خبری کری تھی خدا آیت پر لگو ہے بیرت خوازی حوام انشاءاللہ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ نُمَخْكِ وَالَوْ كَيْ نِكُوتَ نِكُو عَمَالُوتَ دے دی سمت تب دے چی دا ہر چاہے و مخہ دا ہوا مولیہا اغمخ اڑون کے دے اغیت یوا کچر تا منگا ہوا کی ضمیر اللہ تراجی کو نبیہ با دیسی شی چی دا ہر چاہ دا پارا یو طریقہ دا دا بندگی یو مخ دا یو قبل دا اللہ ورتخولی دا او اللہ قطرب تعلولی دا ہر امت تا پارخ پلی مسئلی دی گن نو دی امت تا اللہ دا قبل و خونو بدی کدی اعتراض سید او کچر تا دا ہوا که زمیر امدق کس ترا جی کو فائل مولیها نو بیا بیدا ما نشی چی دا ہر چا دا پارا
یو مخه ده یو طریقې ځان له غوره کړې ده او هر سړی په خپله طریقه څه دی خوشحاله دی هو مولیها هغې طرف ته یې مخ کړی دی کل حزب بما لدیه فرحون نو څوک لکه اوس ګوره څوک د جومات سره محبت ساتي نو څوک د ګیرجي سره محبت ساتي څوک د درمسال سره محبت ساتي څوک د فحاشۍ د اډې سره محبت ساتي څوک د علماو د مجالس سره محبت ساتي نو څوک د بیدینې د مجالس سره محبت ساتي نو د هر چا یو طرف دی هغه طرف ته روان دی د هر چا یو طرف دی هغه طرف باندې روان دی خو الله څه وایي تاسو طرفونه مرفونه پرېږدی د خلکو ده تاسو په هغه طرف ځئ کوم طرف چې الله بیان کړی دی او هغه لار د نیکیانو ده الله وایي فاستبقوا الخیرات بس مخکې والی وکئ د یو بل نه نیکیانو ته د هر چا خو خپله مخه ده خو تاسو دغه پرېږدئ تاسو خپلې مخې ته وګورئ چې کوم طرف ته روان یئ د نیکیانو طرف ته فاستبقوا مقابله وکئ د یو بل نه مخکې شئ په دین کې به مقابلې کئ دې باره کې به انشاءالله نور آیتونه هم راشي أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا هر زي چي تاسو رب ولي تاسو لرا لا طول إن الله على كل شيء قدير يقينا لا فارس قدرت لرن كده دا خبره سدي ده پارو کړه وې ده هر چا مخه ده او پاغه طرف روان دي تاسو سي جنو کوي د نیکانو مخ راونی سید الله د بندګۍ مخ او یاد کوي الله وی وره هر ذکی چې یې خو زما مخې له به راځئ یاره چې ګوره دې کې مه پرېوځي چې د خلکو ځان ځان له مخې دي او ځان ځان له اختلافات یې پیدا کړي ته پرېږده خلک ته خپلې مخې ته وګوره چې ستا توجه کم طرف ته ده ستا جهت کم یو دی جهنم ته دې مخه ده که جنت ته دې مخه ده د الله رضا ته دې مخه ده که د الله غضب ته دې مخه ده دې ته وګوره لیکن یہ طول بہو پس کی گئے اللہ تا ومن حیث خرجت فولی وجہک او دکم زین چیتا وتی فولی وجہک شطر المسجد المسجد الحرام نوال و مخبل طرف د مسجد حرام تا ومن حیث خرجت یہ مانا دا چی اکا زیتا مخوالا و کم زینه ایتا ہوتے ہیں کم زینه ہوتے ہیں مکی نه ہوتے ہیں بی دا خبر اکڑا اولی دا خبر اکڑا یو پیری ونی چی دا حرم طرف تمخ کے نا چستا سو مخدی دائی اگو سیشو ادیرورم دقی جوابو کو تاکید دپاره دی ښه جواب دی تاکید دپاره ولې ځکه چې مخکې الله وایي چې دا کار څه دی اسان دی که ګران دی ګران دی نو بار بار تاکیدات وإنه للحق من ربك أو يقينا دا حق دی د طرف د رب ستانه نو دې کې د شک څه پاتې شو وما الله بغافل عما تعملون او ندي الله بخبر داغ عملون نجي تنسوي كوي ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام او دكم زينة توتين وانا ومخبل فترف دا مسجد حرام وحيث ما كنتم او هر زي چي تاسو فولوا وجوهكم شطره نوالو اي مخنا اقبل فترف داغي فترف داغ كعبي هر زي كي چي كپا سفري او كپا حزر كيوازي منسكي كده جمي سر منسكي وپا هر حال كي ومخكم طرف تاره قبلي قبلي زمانگا خانة كعبة دا بيت الله آغا طرف تبا مخاڑے
إلا كم مسألة ده مطلق نفلي موز بس قيد مسألة لگي وچي كور كتو نفلي موز كارتر بجي سفر قيد مسألة لگاو كان دقائي جواب جي إلا جي وسألة ده سفر بدوران كي أو پسور لئي سور بل قيد ناغي كي بدا گنجائش تي چي نفلي موز دي پسور لئي وشي كده سور لئي هر طرف تماغي بے نفلی منس کے دیش او بس استراری حالت تی دا فرائضو دا پارا اگر بے جدا مسئلہ دا انشاءاللہ اگر با رابمشی دا مسئلی او دا منگا پا عامو دا رسولو کے بین کردی دا عامو دا رسولو دیری مسئلی دی چاکہ دلتا منگ بینشو بین اولے وقت لگی مسئلی دیری دی اللہ بیاوی او بیاوی او بیاوی نو دا دید پارا لئلا يكون للناس عليكم حجة الذي دبارت نشد خلق بتاس باند سدنل سمت لبت بارك الله في درع جواب دا سنة دا خلق سبال رباسي او دا توي چيز چستاسو بارکی خوزمون کتاب کی راگلی دی چی دوی با مخکی بیا کعبی تتاسو خونه دی مخ کرده نبیه با دا بسی دلیل گرزی چی تاسو سنگ پا حقی و تاسو کعبی تا ندی مخ کرده نو اللہ ذکر دا قبل بدل کرده دا کعبی طرف تا چی سوک دا بسی سبا بیا رپانی سی و دارتا ہونه وی چی تاسو دا کارولی ندی کرده إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ مَغْرَاءَ كَسَانْ چِ ظَالِمَانْ دِدَا غُوِنَا دا دی دا مطلب دے اللہوی قبلہ میں بدل کرو لے چاہوی حجت قائم نکی او تاسو مخوالو کعبیت اللہوی سیدہ چی کعبیت مخوالو نو دا غوی حجت پا تاسو بیا نقائمی تاسو غکارو کو خوگر ظالمان بیام نغلی کیگی پا دی بدن ظالمان قلار نشی چی ردو ہو سیدہ کعبیت مخ کرده پا دی بیام بدن سرم لیگی آئی نغلی کیگی دن کتا دیر و تا دلائلو خی او کتا و تا دیر دا حقانیت نخیو خی خو ظالمان تانا نقلاریگی نو ذکر اللہ وی فلا تخشوهم وخشونی نو میری گئی دا غوینا او یریگی زمانا از امان طول دو پار نسیت تے چھے حق کے بڑا چار نہیں یریگی گوری از انہوں سوک دو بانے ایسی زمکہ ادھر رزے ہو بیدی خبر اپری خو جی بلکہ پا حق بانے کم مضبوط ہو سا کم خبر دا گا دا فلا تخشو میری گی دخل کو تب بندگی دا اللہ کی دا قلعہ نہیں یریگی وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ او دا دید پارا چیزا پورا کم نعمتون اخپل پتا سو باندی دا بسنگ لگے دی آیت سرا یہ سمجھ کبش سیشو خدا با دیسر سنگ لگے ذکر تزا بار بار ویم چی بغیر دا استاز نمی پوی دینش او دار تم ویم چی تا سو دوم تکرم نیما سر چیل تکم ناسی دوم روی خم نی دا ما تا پتر نا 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 جواب مدقی دے کمچہ قاری سے بو دجید پارا لئاللہ قبل اولی بدل شوا لئاللہ اولنی وجہ چی دخل کو پتاسو حجت جوڑنش ندویم وجہ ولی اتم نعمتی علیکو او چیر اخپل نعمت پتا سو پورا کم دید پارا ما قبلہ بدلک او درم وَلَعَلَّكُمْ تَحْتَدُونَ او دید پارا چیتا سو سملاریانی غلار ممی نو دا قبلہ دا کعبی طرف تکیده دا اللہ اوچت نعمت تیچے مگل ایرا کرده بلتی دا فائد روو تا چی کعبہ دا ہدایت دا مندلو زیده التي جي سوك لارشي او دا اللانا هدايت وغاري پا صدق سرا نو اللہ ورطا هدايت ورکي كا
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم لك سنگ چه منگا در لگلے دے پتاسو کے پیغمبر ستاسونا اللہوی دا نعمت پورا کول دیسی دی یا نعمت میں دبانی دیسی اوکو لکہ سنگ چیمہ دبانی دگا نعمت کردے اشارہ بکی بل نعمت تے موکڑا چی نعمتو نظام سے وہ نعمت ہونے دے اگو دیر نعمتو نے دی نو لکہ دیسی لکہ سنگ چیمہ در لگلے دے پیغمبر پتاسو کے من کم بشر دے انسان دے سلامہ کی تیرے شیئے يتلو عليكم آياتنا چلولی بپتاسو باندی آیتنا زمن ویزکیكم او پاکی بتاسو ویعلمكم الكتاب والحکم او خیتاسو تا قرآن و حدث یا قرآن و دا حکمت خبری ویعلمكم ما لم تکونو تعلمون او خی تاسو تاغس جی تاسو پی نپوی دی جیسا ایت تیر شوی ابراہیم علیہ السلام دعا چی زکر کرد چاو بارک اللہ پرون نمانگوی دا پیغمبر سکارون علت زکر شوی دی سمت لب دی طول وضاحت علت شوی ویعلمکم ما لم تکونو تعلمون خی بتاوس تاغس جی تاوس تبت نشتا وازی دا منگ دا دین نسخ بود منگ دا قرآن نسخ برو منگ دا حدیث نسخ برو منگ دا اللہ نسخ برو دا خو منگ تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوری سمر لوی احسان دے پا منگ بانی دا اللہ او بیاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دمر خیر منگ سر کڑی چی دا دینی منگ ترا خوالی نگورا اللہ وی چی دمر خمی دا سر کڑی نبیو دری کارا اوکی فاذكروني أذكركم نيادوي ما زبيادوم تاسو يادوي ما زبيادوم تاسو يادول دالا سمت لبدي ذكر دالا الله يادوا او دا اللہ ذکر یا دول سب دکی جتب سبحان اللہ و الحمدللہ عبادت کو در اللہ یا دول دی ہر عبادت چی تکی تکور اللہ یا دے یو دم ذکر دے او ذکر آگا دے معروف کم جتب جواب اندی کے اللہ و یا دی تا او دا حدیث قدسی کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ وی ان ذکرنی فی ملعن وی کچر تا زما بنده پی و مجلس کی دا خلکو پا مخ کی زما باسو کی مارا یاد کی ذکرتو ہو نزده یا دوم پا اسمانونو کی پا دیسی مجلس کی چیده دی مجلس نگورا مجلس چی تا اللہ یدی تا یدی او چی تا حیر کو تا حیری نسو اللہ فنسیو اللہ یر کرده و اللہ امام یر کرده دیر راشی رب صلی اللہ دعا قبول نکڑو دیو نکڑو دیو نکڑو تی یادی تا چھ تی یاد کڑے او زکر دا یاد کئی عبداللہ ابن عباس حدیث تے مشہور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تعرف الاللہ فی الرخا یعرفک فی شدہ اللہ پر راحت کی یادوا پسخت کی بدیات ساتھی نو دا اللہ نسو گیری گی نو دی سمت رو دے چاہ اللہ ہی رکھو در رحمت یعنی لنڈا دی سی چاہ اللہ بے پری دی نو خود اللہ نسو کی ری گی نا مطلب دے چاہ اللہ بے پری دی رحم بے پی نکی مسئلہ بولا نحل کی مرست بولا سر نکی نو کہ تاسو داوئے چاہ اللہ تاسو یاد کینو آسان طریقے در چاہ اللہ یاد داوئے فذکرونی اذکرکو ذکر دا اللہ او پا دیبن الحمدللہ زمان عام و ارزو کی خاص بیانون پر ماں پر دیمانی کڑیو ذکر دا اللہ دری بیانون ذکر فضیلت او مسائل دا من طول لتا ذکر کڑی وَشْكُرُوا لِي او زمان شُكَرَ دَا كَوِي دو امکار داو کئی دو دومر لوی لوی نعمتون اللہ در کڑی تھی دا دو سے پوری سمر نعمتون ذکر شو منگ آنا کہ منگ یعنی سو آیت ویلی تھی او دغا نعمت دا خرنی چیزی کرشو خرنی نعمت کمی چیزی کرشو تخویل فکرہ تمام سن
كما ارسلنا فيكم رسولا پیغمبر فبداغين مكي قبل اسد نور ارسى پريدا للذي دوني متونو توبر اللوي شكر اداك ويكن دي نعمت حق داري تي شكر اداك فجبا فجلو پاندامو نو پجبا ويل او نسبت دي نعمت الله تكوي فجلك دا عقيدة ساتل چاو دا نعمت الله طرف نسبت الله تکو او پاندامونو باندې دا چیت دا نعمت دا الله پا بندگی کی استعمال کی وَلَا تَكْفُرُونَ وَنَا شُكْرِ مَكَوِي زَمَا اس کلم اللہ وَنَا شُكْرِ مَكَوِي دلتا گورا بلا فائدہ مخ کی ذکر شو چی پیغمبر در گلے دا غین مخ کی ذکر شو چی قبلہ بدلش نو دا دنیاوی نعمتونه که دینی که دنیاوی دینی و شکر پیدا که مانده چه غط نعمتونه دا گری چه اللہ تعالی با دین که درکی دا دنیا دا نعمتونه نغط نعمتونه کم یو دی آقا دا دینی نعمتونه چه اللہ چه تنسیب کی نسو کارشو سسر اللہ یادول دا اللہ شکر ادا که نشکری ما کاؤ ولا تكفرون كفرنا شكري توي كلا كفر دنا شكري بمعنى باندي رازي لازم نجي كفر تتكويني وتبوج دا باقا كفري كم غد كافران چي لو جهنم تبوج دا كفر كفر عربي كنا شكري تموي نيني انكار يو قسم دا الله دا نعمت نجي كلا سر شكر دا نكي نو بدي باندي با اكتفاوكو سبب ان شاء الله دا يوصل دري پنزوستم آيتنا شروکو اللہ سبحانہ وتعالی با دا امت تا تربیت تا پارا بعض اعمال بعض کارونا بعض ویناگانی بعض احکام اگر با بیانی اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پوکی با قرآن باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین